یو ملنګ فقیر پلار تیر دالو غله غله د خپل ځان سره جاړي دالو وای خدای دې سب غریب په دنیا ما کړی او کنه ما غوندې بزان په غم مختا کړی دا ملنګ فقیر یو ان کو تور ګوري هر خواته دیوال په لوګي توروي ملنګ وای ډېر افسوس ارمان دی او په دنیا کې د غریب سړی کوروران دی ملنګ زی په خپل لار روانېږي د غربت اوخ کې یستر ګنا بایږي ملنګ وای رب ستا شکر گزار یم غریب خو پنځه وخت مز گزار یم شپه ورځې سلګو کې تیرې دلې د ملنګ خبرې هیڅ نه ورېدلې وای خدایا څه عجیب زمانه ده او نن سبا د نیمه لارې دوستانه ده ملنګ وای کاش چې زه هم لږ مالدار وای هر سړی بنن زما درته بیدار و اوس غریب یو څوک مې نه رادرو مې خواله او ګیله وکړم د چا پروردګاره ملنګ وای کا غریب یم خو انسان یم پیدا کړی یم الله پاله ګران یم د دنیا خلکو ما سپک مګړې دومره خروم قسم چې د خپل ځان مرګ ته تیار یم څه غربت او څه د خلکو پیغورونه رات رای کړو په زړه سوي دغونه خیر دې تیر بشي په ما دغه وختونه خدای براکي ما ته هم ډېر دولتونه زوم ناس زما په خوا ملنګ تیریږي کړي نظر رته لږ ما سره ودرېږي د ملنګ د خولې خبرې مو اورېدلې او د خپل ژوند ترخې کیسې بیانولې زه هم دلته دې خبرې ته حیران شوم ما ویل ګرانه ده به څنګه چلوس کېږي ربه ستا د قدرت څه عجیبه شان دی او څوک خندېږي څوک اخته په ورد ځان دی راته ویلې زما په حال مه خفه کېږه د انسان په خپله خوښه هېڅ نه کېږي دا کارونه د الله دې زما غروره او دا منم چې دا په ما زړګی خوږېږي دلته هره اوښکه توی شوله بېځایه د غریب په قدر کم خلک پوهېږي بېوسې خو د هر چا وي په نصیب کې خدایونه پکې بالکل ور ډوبېږي کېږي ټول به د زرې زرې حساب د مالدار دې په دولت ډېر مانځيږي د دنیا په محلونو ډاډه نشي او یو کفن به دې په غاړه پاتې کېږي قدر شلته دې سوک خوار غریب ودرېږي حال لاس مالګه ثواب د کېږي
صدقه ورکول هم ډېر لوی ثواب دی او په دې کار باندې الله ډېر خوشاليږي په ظاهر خو هیڅ ته نه ښکارېږي یو بې وسه په انسان په څه تېرېږي مددگار شه پاک ربا د خوارانو الوګ تند تیروي نه هر ګرځيږي وړي پزان باندې بشمیر تکلیفونه چاته نوای د خپل زړګي حلونه چم په چل باندې ګرځيږي ملنګانا او داسې موایا چې دا ډېر خواران د کارون غوندې دولت مې په کار نه دی د عمر غوندې خلاص راکته خدایا یو یتیم بچی په سر باندې لاس کېږده او دا ثواب دی د ګناه نه د الیاسا یو یتیم بچی په سر باندې لاس کېږده او دا ثواب دی د ګناه نه د الیاسا د دې غمجنې کیسې دپاره سپیشل فرمایش کړی دی فضل رازق ملنګ او په آواز باندې شعر د جناب الیاس مدهوش شاعر هم ستا سرور الیاس مدهوش والسلام